کدی دانی نو بڑی نو جمانی پاولی لانی کڑی دی کدا کی دلو پران ولی دیدن نا جمانی پاولی دانی کڑی دی وڑی وڑی جڑو را ڈکش دے زړه نښوي دی والله چې د خپګان کنه پریده چې وجاړم پچو چغو دا د غشان نوري ډيري نغمه کله چې د پیښور ریډیو نه د هوا د سپو سره الول خوريږي نو په اوریدونکو یو سخت خوري زکه چې دا نغمه دی او داسې هنرمند په غږ کې دی چې نه یوازې په خپل فن بلکې وسره په خپل سپېزلو اخلاقو د اولس په ځل کې ځان لا کور جوړ کړو لاڑ لشپا دی انتظار تی رشوا دک دغما پما خوار تی رشوا لاڑ لشپا دی انتظار تی رشوا دک دغما پما خوار تی رشوا هر یو فن چی یو بنده پی مینه کئی نو پا اغی کی اللہ پاک اغل نامه ور کئی استاد احمد خان د بادر کلی د شیخانو د کورنه نو د پلار نامه میر اکبر وا دا د دینی علم پکالو خسته کورنه وا د بدر کلی سه چې پخورا علاقه کې ورته خلکو ډیر عزت او احترام ورکولو ځکه چې د شیخانو دغه کورنه تل د الله د مخلوق خدمت کړی دی خلکو ته یې غلار خودلی دا خلک د جنگ جګړو شر فساد نه په خو اخلاق او قول او فعل منع کړی دی په داسې ماحول او په داسې کورنه کې د موسیقۍ پلو راتل یو ډیر ناشونی او عجیب شانتی خبره ده استاد احمد خان په کال 1928 کې د بادر کلی د شیخانو کندی د میر اکبر خان په کور کې سترګې غړولې دي چې ورکوټ یو نو ډیر ښایسته او چې زلمی شو نو هغه د چا خبره چې جینکو به په تناره خبرې کولې استاد احمد خان به په خپله حجره کې د خپلو مشرانو سره ناسته پاسته کوله او چې مشران به کورونو ته لاړل نو هغه به د همزولو سره ټپې او چاربیتې د رباب او منګي سره ویلې په دې به مشران نه خفه کېدل ځکه چې د پښتنو په حجرو کې دا د پخوا راسې سلسله را روانه ده استاد احمد خان د مور پلار ایکی عضو نو په مور پلار باندې او په ټول خاندان باندې ډیر زیات ګران و دغه مینې د احمد خان په ژوند ډیر اثر پرې باسلو هغه به چې ناوخته کور ته لاړو نو مور بی بی ویښه ناسته وه او ورته به ویل بچیا لک په وخت کور ته راځه پلار دې خفه کیږي دا د کال 2003 خبره ده چې مونږ د ټلویزیون یو پروګرام سندرې ملغلرې ریکارډ کولو دپاره د ټلویزیون کیمرا بادر کلی ته یوړه هلته مو د استاد احمد خان د کورنۍ د غړو او د هغه د زامنو او نورو مشرانو سره د احمد خان د ژوند او فن په بابله ډېرې خبرې وکړي د احمد خان د تره زوی ګلشاه د احمد خان د فن قصه مونږ ته داسې وکړه ویل احمد خان چې کله د موسیقۍ میدان ته راووتو نو یوه شپه زموږ په کلي کې په یو واده کې تماشه وه مظفر خان او اندرګل راغلي وو احمد خان امزولو میدان ته وروویستو هغه په میدان د مظفر او اندرګل سره څو ټپې وکړي آواز ورله خدای پاک ډیر اوچت او ګړنګ ورکړی وو کله چې د احمد خان پلار د احمد خان آواز وریدو نو هغه د کور نه اجرې ته راغو او احمد خان یې کور ته بوتلو دومره والو چې مخامخ دوه غاښونه ورله مات کړل احمد خان سموده د موسیقۍ نه لاس واغستو ولې هغه به تل ناقراره و اخر د کوره مرور شو او د انځرګل او مظفر خان خوا یې ونیوله پلار یې ډیر زیات خفه و مور به شپه ورځ جړل اخر زمون مشران مجبور شول او د احمد خان لاره کې دیوال جوړیدل وته
نورا خطرناک خبره خکارشوا. خو مشرانو ورته دا شرط کی خودو چې دا فن به پیشن جوڑه کچا او پیکا وینا به هیس کلم نکی چې د شیخانو کورنه عزت او مقام ته نقصان ور اونرسی. استاد احمد خان د مشرانو په دې خبرو او اجازت باندې ډیر زیات خوشاله شو. اوس هغه باقیده د موسیقۍ د باریکیانو د زده کړې هڅې پیل کړې. دغه زمانه کې د ماستر انزرګل، ماستر مظفر خان، ګل خان، متولی، انور خان، سبزلی خان، جبار، نورحمان، عبدالله جان، کشکول او دغه شان د یو شمیر نورو هنرمندانو د فن نوبتونه غږېدل. استاد احمد خان د دغه واړو هنرمندانو سره محفلونو ته لاړ. مور پلار یې ډیر زیات دلګیرو. هغې وله په سوړیزو کلي کې په یو معتبره او عزتمنده کورنۍ کې واده وکړو. په دې هیله چې ګورې کامت خان د واده سره د موسیقۍ دا لاره پرېږدي. خو اوس د احمد خان پاملرنه د کور پلو هم شوه، ولې د موسیقۍ نه په هیڅ شان باندې نه وړېدو. هغه له خدای پاک دو زامن ورکړ او یوه لور. یو زوی چې نوم یې نواب علي خان دی چې په پاکستان ټلویزیون کې پروډوسر و، چې اوس د پروګرام منیجر د عهدې نه ریټایر شوی دی. بیا احمد خان دویم واده هم وکړو. د هغې نه وله خدای پاک څلور زامن او څلور لوڼه ورکړي. نایت خان چې وفات ته، عمران، نور خان او خالد خان. احمد خان سبزلی خان ریډیو ته راوستو او د اواز امتحان ورکو. نو په هغه ورځې ورته د موسیقۍ د څانګې مشر وی چې بس د نن ته د پېښور ریډیو فنکار شوی. دې چاربیتې د احمد خان فن ته نوره زلا او ښکلا ور وبخله. د کروندګرو دپاره د پروګرام سینټون د احمد خان په آواز د یو نغمې په شکل کې ریکارډ کړی شو چې سداشن ټکی پکیو، هاوشا ګټ پولا آفرین چپیا. او کر د غلی مال بے پردے رات کبھی وقت بازنا، رات کبھی وقت بازنا، رات کبھی وقت بازنا، دا پتل دی روغان دی بردے رات کبھی وقت بازنا، رات کبھی وقت بازنا، رات کبھی وقت بازنا، پلو پتو کی اس غلبا جاتا وما ہوشا پوچھا آفرین چپیا، پلو پتو کی اس غلبا جاتا وما ہوشا پوچھا آفرین چپیا. د دغه پروګرام د مقبولیت یو وجه د احمد خان دغه نغمه هم وه. احمد خان په ریډیو په سونو لوبې او سندرې ویلې. سور اور دیو د مینې سورنګار دې زماز لکی، نور سدی ډیر کړون دې غم د یار دې زماز لکی، سور اور دیو د مینې سورنګار دې زماز لکی، نور سدی ډیر کړون دې غم د یار دې زماز لکی، پر لے بوی بلم پرو گزڑنو باختر وی، پر لے بوی منم پرو گزڑنو باختر وی، پر لے بوی منم پرو گزڑنو باختر وی،
ماشر دے زماز لکی انتظار دے زماز لکی نور سدی دیر کڑون دے غم دیار دے زماز لکی سرور دے او دمینی سرنگار دے زماز لکی نور سدی دیر کڑون دے غم دیار دے زماز لکی او چی هرا نغمه ویلی دا نو خلکو خوخه کری دا. احمد خان با دا ریڈیو نا علاوه نورو میلسونو لا هم تلو. ما پخپلا دو واری پا میدان باندی لیده لیده. او را دی دل تا چی ویان سوی دستوزا او بس واس کی باز در مریا دی او دا دیکلی ادم خان وی او زوانو او دا زوان ایدم آدر ایسی فتی کی گی داغه مخامخ د سروغاغ په سر د کرکولی ټوپه او سپینی درنې جامې اوسم زمانه نه هیریږي. هغه په ریډیو د ډیرو هنرمندانو سره شریکې لوبې ویلې. میر احمد شاه، فضل ربی، ان احمد ګل، متولی، شیرین، عظمت ګل او داسې د نورو ډیرو هنرمندانو سره نیغ په نیغه د موسیقۍ محفلونه په خپل ځانګړي غږ توده وساتل. استاد احمد خان د پښتو فلم مخرور کې ټپو کې ستاد وطن لارې ته ګورم دغه ټپې په احمد خان باندې پکچرایز هم شو. فلم خیبر خان او گلبانو د پاره یو بدله او سندره هم هغه پخپل ځانګړي او منفرد आवाज ویله. په پی ټی وی هم ډیر موده د فن جوهر اوشیندل. فریده خان سره یو برغیزه ډیر مشهور ده. شچی سرشی د بیپارا د تارونا زما راش ژوندونا زما راشا اقبال بانو، ماشوک سلطان، نویتا خان او داسی نورو بشمیره مرمنو سندرغاړو سره هم په ریډیو او هم په ټلویزیون برغیزی وویلې. الله دین نکړي چې رسوا شي د دلا لیلا د خپل فن د برکته نورو ډیرو هیوادونو ته هم لاړ. نواب علي خان چې د استاد احمد خان زوی دی هغه د خپل پلار او د خپلې کورنۍ پاکله صدا شان گویا دی. زما د نیکنو میر اکبر خپلار مینو نو میو احمد خان چونکی دی ورکوټ شو کیو او چلوی شو نو سندری ویلی خپلار زما نیک مړ شو د خپلار مترو هغه به اخونه مات کړی شیخان ابو شیخان او تم ګوره خلک خان دی خو چونکی غوښ د شوق سکی مت شته هغه دا ساسو د کورنۍ دینی کورنۍ د ټولو مرتاسو چې کوم دنو د دین او د مذهب خلکو ته د خودلو درسونه ساسو خاندان ټول عمر ورکړي دي. تاسو ته شیخان وای او جی د دې بنیادی وجه څه ده؟ نو بس شیخان یو ځکه وای چې دغه په کلي کې لا د سیدان بورته وای شیخان باندې خلکو دا وای بعض خلک دا وای شیخان یې بار وای هندو مسلمان شوی دی لکه زموږ عام خلک ورته وای خلک عام خلک دا هندو مسلمان شي لیکن دې په دې کې لنډه جبه کې یا صفه جبه دې ته وای سیدان حسیدان سیدان ها او بنیادی کله ساسوم د بادر بادر کله دی او بس شیخانو محله ا محله شیخان ساسو د دی والد سیب نور رونو نجدا غرور دی یوازی خوین دی وی یو خور واو سا ها لکه دیش دی فن تروت او وخت ساسو نک بابا جوندیو نه ا وفات شو وفات شو ها دیکھو لکه ریډیو ته بیا ټلویزیون کې مسد لک ډیر کار کړی دی کنه او عامو می فلونو ته مطلب خدا غو خدا لی خپل منفرد انداز وکنه تماشا به په غاړه وا او جی بس هغه خپل دغه نو دا فرق کی ماتم دومره دغه صدا چې هغه مو د دې دغه نه ډیر زیات لري ساتلو ها د دې فن نه یا دغه نه هغه موږ سره خبرې کوو ډیر غوسه نه کوم نو موږ هغه سره ډیر کړو په میدان کې ماته شوی شي
هغه سازيان ما دغه نړي لري دل انا بس یو خبر به سٹیټ فور سړي بس یو خبر به کو ها د دې وفات کله شوه دي تاسو تاریخ 16 مارچ 1979 سدي بیمار شوی وکسه او جی د ګردی خراب شي بس بیا ګوزون بس د دغه دوران کې د فن دی پریخو او یو دو کال مخکې پریخو یو دو کال مخکې پریخو ها او د دې سون عمر به زیګون نیټه درته یاد ده یاري زه خو دا وایم چې دا یو د پیندو شپې ته یا بیا کالو بو دغه خو شه بو ها ساس وو ولس به ود نه کړو تاسو رونه خويند سوې زما خو زما مشره زوی منو مشره خزه چونو زما یو رور یو خور بس وایي چې دې بل مېره نه مور بجا داری اتبال بچو سلور روزین سلور الکان سلور رونا لکه ساس یو رور پلی تاسو نکشر ده او جا خواهی سکی استاز ده خواه استاز ده او دا نور رون استاسو یکی خو یو وفات شوی و ما تا پتا او جا بکی هم سکول کیو آغا موسر تیر شوی ده بلم عمر شوی ده او بل دا سی ده وان تر دیوانا بورتوی پا لندو توکو کنو ابنار ملچی بورتوی آغا د کورونا احساس دی رونو کې هوبل شوک داسې شوک مو نه جی نه چانه لرلې بس مو نشي پس پی ټی وی کې وای او جی پی ټی وی کې پروډوسر برتی شو یو سری ټیر شو زه ایگزیکټو پروګرام منیجر ته رسیدل ما مطلب دا چې ګروپ نن تور سندا ګروپ نن کې پروګرام ډایریکټر وی پروګرام منیجر وی پروګرام پروډوسر وی او جی وی ها تاسو د والي سیب اواز اوري او ساوري در باندې خلګي خوګ لګي او اور زيره خبره شي بس والي سیب نو ها ها په ټلویزیون کې تاسو په خیال او غیسونه پروګرامونه وکړي یاره جا په ټلویزیون چې 76 کې پی ټی وی پېښور جوړ شو او په 79 کې تقریبا هغه فاشیون دغه درې سره کال هغه ټی وی ته تللی دی نور ها بدغه یو سو ایټم شته نه خو نور هغه اثر کې دینه ډیلیټ شي وي دي په خوا خوا کې نه کې سټی وي او نه دا سیمونه وکنه هغه په خوا یو داسې غټ یو زتا ته سوې ما هغه داسې ریکارډینګ به کېدون ما اوسه ختم شي دا هغه ډیلیټ کړی دی ارسه ختم شي وي مشینډری بدل نو بلی سی به دا کتون کی دا اوریدون کی دا ریډیو اوریدون کی یا زمون د دینورو دا پروګرامونو دا اوریدون کی دا ډیری مدینه مان غوښتنه او تقاضا کوي چې دا احمد خان صاحب باندې پروګرامو کوي کنه ساس ولې سره خلک ډیره مینه لري هغه مینوالو ته مینه کوونکو ته سوای یار بس زمو زاغی سره مینه ساتم چې زما والي صاحب سره مینه ساتي دا دغه یو غټواله دغه یو عظمت چې هغه دومره مینه کوي نو ما سره خدای دې پاره الفاظ نشته دي ورته سلام کوم استاد احمد خان په تورو ککوړ کې هم ډېرې نغمې خوندې کړې دا زمانہ وا چې په پیښور کې په دبګرې کې حزما سرویس یو ریکارډینګ کمپنی قائم کړی و د احمد خان د ژوند او فن احاطه ډیر ګران کار دی لنډ دا چې دغه نامتو هنرمند چې لای د فن سفر روانو چې په کال 1900 کې د جړی پرند باندې رنزور شو او د دغه بیماری نه په 12 مارچ 1900 کې چې د جمعې مبارکه ورځوا د همیش همیش لپاره سترګې پټې کی دا سیدا نامتو هنرمند د شیخان ګل بابا پادیره کې خورتا اوس پارلی شو پګوري نورشا باید ټول اوریدونکو په خپلو دعاګانو کې یاد ولري د استاد احمد خان مشهوري نغمه دمینی سورنگار دے زماز لکی نور سدی ڈیر کڑون دے غم دے یار دے زماز لکی
سرور دیو دمینی سرنگار دے زماز لکی نور سدی ڈیر کڑون دے غم دیار دے زماز لکی